سلامونه محترمات مې ومنه د ورزش مینوالو نو نن زه بیا په جیم کې ما زما د خوښې ځای چې دی جیم دی وسپنې جیګول دي ځکه چې وسپنې هېڅکله دروغ نه وایي نو نن زه بیا یو ځلې د خپو حرکت زما اول مونږ ځو سکواټس څلور سیټه ته ځو لس لس یا اته اته دانې حرکتونه او دې پسې کوشش کوئ چې اول تاسو وزن سپک لاړ شئ او وروسته به وزن زیات کړئ خو کلم چې وزن زیات کو نو کمربند امیر نشي په دې حرکت کې کمربند ډیر زیات مهم دی د ملا دپاره ځکه چې زمونږ استاسو ملا د زخمي کیدلو یا د درد نه بچی نو کمربند اتمی د ملا حرکت کې او د پښو حرکت کې اچوئ نو دا هم زه څلور سیټه لاړم او دې پسې زه رومینین ډیډ لیفټ لاړم چې دا هم د ملا دپاره دی او هم د خپو ته د شاد ځایونو دپاره دی دا هم ډېر ښه حرکت دی او هغې پسې بیا زه درې سیټه واکینګ لنجز لاړم کوم چې مونږ وزن په اوږو باندې ږدو او قدم وخو نو دا حرکت ډېر سخت هم و خو ډېر ګټور حرکت دی په دې کې دی هره یوه خپه جدا جدا ورزش کېږي قوي کېږي په زه لیگ ایکسټنشن لاړم چې دا د خپو دا مخکې ځای چې دی د دې دپاره دی د ماشین باندې چې زه ناست یم نو کوشش کوئ چې تنا پاسه ځای نه لاندې خپې مهمې دي په جلال آباد کې په افغانستان کې کوم زه چې کومو جیمونو ته تلم هلته به د خپو حرکت ډېر خلک نه تلل ځکه هغې صرف پاسه ځان به غټو نو هغسې انسان ډېر زیات بد هم ښکاري او قوي هم نه وي چې لاندې خپې د چرګې غوندې او پاسه ځان پړسولی نو خپې ډېرې زیاتې مهمې دي نو کوشش وکړئ چې ورزش کوئ ټول بدن د ټول بدن تمرین کوئ تنا د یو زینه نو دا ویډیو د ورزش مینهوالو سره شیر کړئ او زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د نورو ویډیوګانو دپاره تر بلې ویډیو پورې په پاک رب سپارم د خدای پامان.